ونضع الموازين القسط. الله فرمای چې کله مونږ کیدو هغه تله یا تلی د انصاف. نو دا تله به د قیامت فرض باندې یو وي او کډیر به وي. نو بعض روایتونه معلومیږي چې دا تله د اعمال چې په تله لیکيږي دا تله به یو وي. لکه حضرت داود علیه السلام د رب العالمین نه تاسو چې دا تله وینم او چې کله تله حضرت داود علیه السلام ولید له بهوش را پریوته بیا چې کله هوش کړاله رب العالمین نه تاسو کې چې رب العالمین چې دا تله با سوق هغه ډکه کی رب العالمین ته طرف وته ارشاد کیږي چې داود علیه السلام چې کله زره چا بندن راضی شم او غواړم نو دا تله د اعمالو دا غټه تله دا د کجوري په یو دانه باندې هم ډکو او یا دا راځي چې دا تله به ډېرې وي ډېرې تلې به وي او د هر یو د پاره به ځان له هر یو عمل د پاره به ځان له تلې وي لکه دنیا کې څنګه مختلف تلې دي لرګو د پاره د غنمو د پاره د یو سیز بل سیز دغه شانتي مختلف اعمالو د پاره د هر یو عمل د پاره به ځان لا تلوي دا هم روایت کې او یا دا چې عامل د عمل کون کې هر یو عمل کون کې د پاره به تل ځان نه وي دا درې وانه خبر لغلی خو مشهور وینا او قول هغه دا چې دا به تل به یو وي. عبد الله بن عباس رضی الله تعالی عنہ فرمای چې تل د میزان د فار له لسان د پاره به یو جبوي او دو چابړي بوي او په دې باندې اعمال تل لیکي او روایتو کې دا هم راځي چې دا میزان تل د میزان خاطه به یو پرشتہ ولاړ بوي او دا هم راځي چې هغه جبرئیل امین وي او چې کله چا د نیک اعمال هغه چابړي طرف درنیږي هغه به اعلان کوي ټول میدان محشر والا به اوري چې پلان کې د پلان کې زوی کامیاب شو همیشه د پاره کامیاب شو او که څوک ناکام شو نو پرشتہ به اعلان کوي چې پلان کې د پلان کې زوی ناکام شو همیشه د پاره نو دا تل د میزان دغه روایت په کې ذکر دی او ابو داود شریف کې مونږ دا شیخ عبدالسلام سے استاد محترم نور دله و چې دا طلب غټوي دار سړیو به کې ځان نه حساب کتاب کیږي هر سړی به ځان نه حساب کتاب